متصله په میز کې سپارل نه دي او بشارت ورکړي د جنت نور وسی جره ورکړي د جهنم نه الله تعالی واړی تاسو به له سي متنبع شي حدیث کې راځي ما کوم حدیث نقل کړو هلاك المتحد متنبعون هلاك المتنبعون هلاك المتنبعون متشددين نبي عليه الصلاة والسلام فرمي دا هلاك شردي يا دا كلمة غفر الله له كنت تجرين دي خلايا يا بني إسرائيل أهل الكتاب لا تقبلوا في دينكم نو إكستريمست برجوري إكستريمست انتحا بسن برجوري گئي ذكا شريط کی اعتدال شريط کی توازن مطلوب دي قرآن الكريم فرمائي لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط الله تعالى فرمي ما بالبينات أحكام واضحة لقد أرسلنا بالبينات چرته د ګناه په معنا د معجزات کې ذکر نه وکړي په بری وخت سره واضح کیږي پیغمبر چې موږ ته ښکارا کې مسو په بری وخت سره واضح کیږي خو د پیغمبر د پیغمبر سره معجزه لازم نه ده بل نه پیغمبرانو سره معجزه سره نه ده پیغمبران یو د پیغمبر په اختیار کې معجزه نه ده درچا ورکړي او ما کان رسول یاتي بآیت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا الله تعالى پیغمبر فتوی ستا زین کی دادی تدا وا ستا جہد دارے چې دا دې دا نه کوي چې مطالبه کوي نو ته پر دې دا خدای را کړی دې دا مسلمانان کلمه وای الله وای په فرشتي ورته دا نازل کوم دې محمد رسول الله دا الله پیغمبر دې مړی دا دې مشه او ته وای چې محمد رسول الله دا خدای پیغمبر دې یا ولو أننا نزلنا إليك ما يكتب لك من رزقك the prophets and the miracles سكت آخر مقول وتدريت من أكل سيو سانسيس دير مارتن وغيرا promoted and very well advanced دنيا ما دير دا مجزا مجزا تفتر بني يكون جسد نا مجزا تاكي سنكوشتن من الكتاب لك the prophets and the miracles صحيح نا تمنى من الكتاب سنكو transformation سابق قلب ماهیت کی دی اسے قلب ماهیت کی وزاق تسلیم کو دبیا بارنے تسلیم کی مارو بڑے چپٹر کی دی ٹرانسفارمیشن خبر کے قلب ماهیت ثابت کی نو مختلف طبیعات ہو کے قلب ماهیت سے کی نو مدر مرو آج کے کس داس خدمت کی جے قرآن کریم فرمائی فرما من اوتی کتاب و بیمینی فیقولو حام ربو کتابیا چه چاہتا ملناما پخیل آسمان ورکنیشو نو دید خوشادین آوادو کی ہاں اوپ ربو
بابونو کې به رتبه تانی دا بابونو په لور رتبه تانی فی جنت عالیه قطوف حادانیه قطوف په معنا د مکتوب قطوف په معنا د مکتوب او کتاب کې د سمات کتاب څه کې د سمارو لکه یو فروټس د مکتوب دې لکه د فروټس او مچ واپس بارالم دین رب دی جیا دروازه کولا
پیغمبر اعلان کو وی ہوم اینڈ سیکورٹی آفیسر آر ویٹنگ فار یور سیٹیزنز اینڈ دے ار چیکنگ دی پاسپورٹس سو پلیز اوپن یور پاسپورٹ دی پکچر سائز جس پکچر سائز اوا کو لاؤ گئی آئی پاسپورٹ چیک کی نو مطلب اس خندا ہو رہا میں دا خبر دل کو نہ جمع نہ مت کی کو روان دی دا غریب اس سے تبلیغ دی دار اس نے جی دا ناجی ناجی ہی زکی سی بالغ ولا دی مازا دو بس بس دروازے کے ساتھ اس سے مسپیٹور چیک کی اریو شیخ کا پاسپورٹ لوں گا دے پایا وہ پاس سر دے پا اوکے گو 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 میں سفر ہوا تھا ان طرح کا نہ تو فرمایا مستر قاضی ویلکم فار یو مستر آئی واز لوکنگ فار یو ادھر اوکے سو واٹ شڈ وی پلیز پلیز بولا میں کا مستر وہ بھی ہے کہ علی میں مزاح کو وی وی ار ناٹ ان سفر فور ٹو پریزنٹ چارج وی وش وی مونگا دا احترام جار دے وی وش تم حیثیت تو پکو والا ورسہ روان دی مزوں دی وطن کے باز ان کا پلاراں نکام دی بیان لسی غٹ غٹ بیان دے ساتھ تے وڑی او وگائے او فلکر کے او مامے کو چھڑ دا تا تا تو او بیا پے او لوک مانے سر تو دی لا کے کول دے بنا لے دی او سڑے کو سر سور اس تو پے او تخت با دے او دا بیان جس غلول او ورت بجج جس ولاڑو اگے کو ٹائم کٹو تے فلانی بیان لمبے نمبر والا تے فلانی دا حضور سر بازی کو یہ بتا سکتے جب تو یہ بتا جنا ہوئے جرا لچیو یا بتا سن مڑ مڑ بروا صحیح اس کی مالک تو ایسی چیز ایکٹیو چوس چالو سی مبل ماہ کو ہوتا ہے جرا کو ہوتا تو کا سو یہ اپ کی زبان کیوں کرتا ہے بل بل طرف تھا یہ بل بل خوب شاہ تھا اتنے بے دوار یہ کو چیز کو جرا کو بڑے ہوتا ہے اب وہ بتا سن ایک Obiamo da serovana. Namawi adu to pagi ni sadisha da da sadi yo sai da sai karavani mama ta khalat tu jese hoye. Da sin da pura pappa halwana da bade da pura aru tin jwan simple jwan sada da jwan simple au jwan sada ka bar do din ahmad mustas ke pat ke jisu alawa allah taala farmaye وَإِذَا خَلَقَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ اسْتَغْفَرُوا رَبَّكَ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ یا بل بیٹر لگا نصف فائل میں پڑھاو شیخ یا بل بیٹر فائل میں شاید پڑھاو شیخ یا اللہ آدم علیہ السلام کے ٹک ورک دنیا مخلوق رہا ہوتا ہے آدم شانا بس بیٹر سے نہ ہوتا ہے ہوتا ہے ہوتا ہے فارو شو جس کام سال زر لکہ دستور نرو میں گوش شکر لکہ دستور نرو میں گوش شکر کے نہ اللہ تعالیٰ ایڈریس کر جی ماں پاس بپانے ہوں خیستہ دنیا پالا کرنے گا ستاسر جنٹو ضروریات کی موجود ہے رفاہیات و تسہیلات کی موجود ہے دا ٹول بتا سو ایکسپلائن کے وئی دا بٹو استعمال وئی کم عطا سنا کل درکڑے دے ہوتا سو الست بے رب کم ما بتا ہم نہیں الست بے رب کم ما بتا رب ہم نہیں نمون دا ٹول ہوئی بلا نمون ما ہوئی مولانا صاحب ہوئے عمران خان ہوئے پورا دن کو یہ خبر کر رہے صحیح سو مودی ہوئے اور ٹرمپ سے ہوئے الست بربکم قالوا بلا دیکھو رویا جت بس ممر بے ممتار من انت بول یوم القیامة انا کننا ان حاضا غافل علم کلام علماء پکیف دلاف دے چیزا واقعیتا قول پر شکر کی دا خبر شروع او قدا دا فکر تو دنے جائے خبر دو دعا قوال دے پکیف بازی علماء وی قول
ورشي يعني عشان مساله اذا قضى امر فانما يقول له كن فيكون فانما يقول له كن فيكون ما هو حسن اشعري وي كلمه كن خدای لنا او خدای وي قال في امام منصور ما تريد وي شيخ العبارات تدري ان خدای اعلان بشيء وجود كما شكل كل كن صحيح وما هو ما زمان بزبط كده في الاسلام بس دليل او ما ضل كان اي كده دي وش يقول كن وي لما تاخد الجنبه لكن كتاب الجنبه يكون كلام تاريخه هو الارتقاء المدام تاريخه هو ارتقاؤه ما غير كده اخبر كل تفصيل الجلد فما ترى وصل قضايا شخص في الكتاب كله من النصاب كله ثم الرسول صلى الله عليه وسلم بيان كل الصحابه لو كتبت كتاب وما النصاب يستوي يستوي نبيادة بنتا قصدوا من يستوي نبيادة قويتاية ويستوي نمائك يخلي سيكون يستوي پریشانو کو کھڑے ہو جاتے ہیں نا پریشان کھڑے ہو جاتے ہیں صحیح میں اللہ تعالی نے مجھے علم دیا کہ بولا نہیں نوائے خبر ہے میں کہ تم تو پر رہا ہوں اور بیا دانے نہ بعد سوال تو مزل شادی دار سوال مندر کی طرف رہا نہیں تو بیا سوال تو جو تزل پر چیو بیان سر بل بیان تک خلق کے انتظار ہے یہ وجہ کو مت اس کا معذرت ہے جس کو نے دیکھتا ہوا ہے جدی چکم ٹائم نو اپنا جیو نے تو جی نماز میں اگر تو اس کو مال کا تاس کیلکولیشن کے لیے اصل دو مرنے میں کی نہ رہا ہے میں تاس کیلکولیشن ہو گئی چہ در ازائے کہ میں پریس کر سو دے بھی جی زمین تک کا یوں اس کو میں پاس ہے لا رہا کہ بلکہ دے میگا رمضان کو اس اسلام سے تن فون رات کا ہوا سر میں نو میں لاؤں میں کیا کرتا ہوں میں مگر اس اسلام سے بات کر رہا تھا جس سے اس کو ال تو پاتے سے میں زما دے میزا خبر چھ اس کم اور تو بھائی زما بھی ہم سٹار دمته نن الله تعالی له غره وجهه کې قاضي فان څه ده هغه په دې متفق شي چې او چای پکا څه کې پاکستان کې څه بدلې کې دي دې تلې ټلو دا به د وصول مخکې نو بیا وانا کوم چې فان څه باندې چې اوس کولا بیا موږ د مسجد نو کته به خاص نماز دې الله تعالی دې کې دې یو ګورې استاد دا ټول مدرسې او مساجد الله الله فرمایي چې ولیس خان الله ربک للملائ و اسمانا وإذا خلق ربك من بني آدم من زهور ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم دنيا تأخذ بارا رسول پاک فرمائے فإن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جن دنیا خلقت لکم دنیا خطاز دپار پیدا دا وی دنیا تاس دپار پیدا دا وانکم خلقتم للآخرة خطاس و آخرت دپار پیدا شد خلوزا دنیا توقف کرے نبی علیہ السلام فرمائی فتقوا اللہ اللہ نو یریگا و اجملو فی الطلبی او دنیا تلتا سکی جمالی و دکوڑے زان ملے ہوگا ہم کا ٹوٹی ہوئی مانے یو کس چاہتا تو سکتے جا کسی میں سرے تا میں کہتے ویدا سنے سرے دے مائی دے کی بل سرے پہ بل سرے پہ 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 سرے نور میں تو سر میں نہیں ہوں بھائی مجھے بول کے سیو کا کہتا پتہ لگ جاتا ہے دبا نہیں سی وہ تو ٹوٹ کر سے دبا نہیں سی کیا سے جب جب بھی پتہ ہے بڑے کو میں موٹر کو مت دبا نہیں سی تو نہیں سی او کد بڑے کو موٹر پتہ تھا جو موٹر لوئی تو موٹر لوئی نہیں کیا دیا وہ تو نہیں سی سی ہم تو نہیں سی نمو تر مرو قناعت ملا نہیں سے اللہ نے قناعت پیدا کی النبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي جن فيما اوحى الله الى داوود عليه السلام
قضائي ولم يصبر على بلائي ولم يقنع على غطائي فليخرج من تحت سمائي وليتخذ له ربا سوائي. لأن داود عليه السلام تدعو مهم كل شيء خلقه تهوى يا رب جب ملم يرزا بتضائي ما جد سفع سلوكنا باغي واني وسعي رزاد والقدر خيري وشري نوز تقريف رزاد لك خلال الله وسفع رزاد چنك بسرور ملم يرزا بتضائي ولم يصبر ولا بلائي ومصيبت بانت صابر نشوي ولم يقنع ولا غطائي نخدائي قوار كرستر كي مڑي نشوي نخدائي قوار كرستر كي مڑي نشوي مالا لالا ترخ قوار نشوي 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 اللہ تعالیٰ فرمائے فلیخرج من تحت سمائی جیتے زباب زباب اس مکہ سکے دیر جمار آسمان دلانے گروہ سے جیتے زباب دلانے گروہ سے جیتے زباب آسمان دلانے گروہ سے جیتے زباب آسمان دلانے گروہ سے دوئی جب وَلْيَخْرُجْ مِنْ تَحْتِ سَمَائِي وَلْيَتَّخِذْ لَهُ رَبًّا سِوَائِي او زان کا پارا دے زمان آلا ویو بلد پیدا کی شجد پر مرز اکار پیدا کنی سی نبت بیا کنی پختوا سادا در کن مسل لے ویجے کم ملمن رکھا سنگی نبیا دے دے روڑ پخان دا وچے دے راجی ہے خدا ہے دے راڑا مرد پخان حالانکہ دے خفا جدا سے مصیبت پیدا ہو پیدا صحیح تکلیف برداشت کر رہے ہیں اور تو بل فرض تکلیف دے رہا ہو اللہ تعالیٰ جس سے دیرا کرنی فدیر اللہ تعالیٰ آتا خستر کی بیماری ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لو کان ابن آدم وادیا نبی صاحب لحب ان تکون له سائسا ولا یمنع بین الا الدرا کبنی آدم نپارا یو دو خورنا چل کانو شروع لگو دکانو شروع پدائی دی جس طرح آچے او لبالا بے سمکی سر برابر کی سر دی اسپی نہیں سر اسپی دو خورنا جو کنے چکرے سندھو نے جو جی کے سنگی اکان ہے یو بیل کی پنگری یو بیل سوال کی چی دا دوالا دا سرو شنگ اکانو پتائے دا سرو سپینو لکھی او یو بندہ لے لکھی نبی علیہ السلام فرمائی دیو بیان دو جو کی جی آدرین با پاتے دے اگر پا بنا کو نبی علیہ السلام دیو علیہ وآلہ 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 تراب سوائے دا خام دا خبر دا دستر کی بھیز بانے ماری نمو ترم رو آج نکو ناس خدمت کی چھے ثابتہ جامع مانے نمائی مبیان دیدو کا ربی دا مبیان دی جنرد تبزی یو دا حرش تر فرش کرا چنسی او دویم زبط نفس زبط نفس او کبو چرد نبیل علی حلال آبا قرآن نبیان شوریا و نبی قرآن سکو چند دیری کی صحیح اور پسی دو بھوٹ کبا سکو دو یا شیم مرچکے اور تکا مار گیا پکوان چا جوڑا مرچکے میں تکی نہیں ادھے گریب بیمارے پرام شیم مرچکے میں پیسے صحیح اور بیکٹیریا اگر وہ دنی تو بچے وہ بیٹھے میں گریب سو دن خطا چا تو بس اگر بیمارے گزارا کبا تو یو عرش نا او بین زان پانے کنٹرول سکتا میں دا اولی آئی او میں عوام دے ان کو کہا رہا ہوں کی فرائض و واجبات کی کوتاہیوں کو فرائض واجبات کی کوتاہی او حرام میں کوتاہی دے حرام رضان بچ کے حرام میں کوتاہی دے حرام رضان بچ کے نبی علیہ السلام فرمائی لحن نبتا من سخت فنار و اول امین کما وقت او کم زمین جواب نبی یو ساس کے چیزا دے حرام رضان بچ کے نبی علیہ السلام فرمائی حق دار دے دے جہانی دور و حمیس بس بکارا ہوئی فرائض و واجبات ان کو اتائینا احرام مکتے گی بتاسم اولیاء جائے تبتے گی آسما بطور مزاہ ہوئی میں کہ بل فرد دنیاں در بکارا خبر او عوام دیا بکارا خبر اقیامت پر اس پر سلم دیا او دس خلاف رالا نمائمہ چاہتا گورا
نمای په دغه بلا زر جدا هو کړو او په بل ځای ته ګرم ځای نمای زر خپل ته ځان چې دغه فلم ما باندې دغه ما وعده کړی و ادي پاره دې کوته الله تعالی د کافر کوه او د دې په یوه مسلمان کړو صحیح دې په مسلمان باندې او مسلمان په دې کې مسلمان د مو درمه ورو فرض دې تاسو نور وخت نه اخلو تاسو سره شخص سره محبت سره عقیده سره د الله خبره ورو د محمد خدای دې تعالی دې تاسو ته دنیا او آخرت ته خیر خدای دې موږ ته آفات او بلیات او خپل احکامات کې پیسې سره ځوان باندې کې زه غواړم تاسو ته کوم زه کوم تاسو ته ورته پیسې سره ځوان باندې په دنیا باندې راکړي واسکه چې تاسو ته ورته پیسې سره ملایمه درغواړي نو دا به پیسې سره د زحمت میرے پارا میرے تکلیف سے جائے محیسی و مندر اقادہ میرا میدر کوشش مکوئی گنا لگا زمونگ استاذ سو چرد سر محبت بھی ندا با دا بیچن چند تراحا ترس مالا پر یہ استاذ لگا لگا دے انچے عدد نم دے تراحا ترس نوچی ہم بابا سو تک زحمت ہوں ماسا ویم دن اچھے ایک کمی زرانے دی دا کوم خدمت کې عارف دی چې قبول دي د توهان په اور پس نه پري دا کدا غنا نشمره دا نه نه کوم پري دا دا ته کې تاسو کوم نه پرې شي په دا کې تا نه نه نو زه نه کړم پر روانو د دې نه تاسو په اعتراض وکړو ترې نه اسو مې باندې چې څنګه دي چې ته کې دا نه نه زرانه خدا اعلان دې دا نه نه نو دوی ته پر دا وټي دې تنظیم شوی دی تاسو سره د بهر نه میمانه چې راغلي دي د بهر میمنو ته دا درخواست چې ایستو بغیر د پروټین نه باندې بس آیسه په هغه ټول په دوه دوه کې په توجه سره کې نه دعا وشي چې الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسول الله محمد و علی و اصحابه اجمعین اللهم ربنا اصلح عاقبتنا في امور كلها واجعلنا من خشيه الدنيا وعذاب ربنا اغفر لنا على سيدنا ربنا اغفر لنا وتهنا واغفر لنا وتوفر علينا اللهم ربنا اهدنا واهدنا واجعلنا هداة مهديين لغاية الناسين رحمات الدين اللهم ربنا اجعلنا من المناسكين الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه ربنا اجعلنا من التوابين ومن المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون یا رب کا مسلمان ہونا او کو قبول کی ناس کے پر بدار زمان زمون میں دے پرند دے بے خالص استاد دین پاک کی پروردگار ہے نا جدی پسے کے دانو چ کرما دا میں کے رلی ڈالے رلی بس سمون بس ڈالے نہیں ہاں اس سورے پر سورے میں ملو سے اکرام احترام کو جوڑو نو بے خالص تا دا اللہ دا دار یا اللہ تا دے میں پیشاش یا اللہ تا دے کول دا دار شی اللہ د دوی ټول مشکلات د هغه ځانوم کې ګرې مو په دې کې حاجتونو حاجت روايو کې خدای دې بوستلو مقصد بلاليو کې خدای دې فکرونه محفوظ او امن کې الله دې اولادونه حفاظت او کې خدای دې زموږ د پیر او پیر د عزت او د عصمت حفاظت او کې ګرې مو خدای دې ماډرن ټیکنالوژي دي د دې د غلط استعمال نه زموږ ټول مسلمانان بچو ساتي الله تعالی دې په صحیح استعمال باندې کوی دا دین د پاره استعمال کې د دې په خلاف یې استعمال دی الله تعالی دا اخلاقیات او د اخلاق او د کرامت په خلاف اللہ تعالیٰ دنیا کے مخاطب اللہ تعالیٰ کے مخاطب اللہ کے